پدی زمانہ کیم علماء چکم دین و اغی چی یو خبر او کی پرس کا نو دا آغی دا خلق چکم دی دا علم دا کمی دا وجہ نا آغی پس مزاق شروع کی او دا آغی مزاق اڑا ہوئی چو دی مخ کی روزو کے غالباً نا تیری جمعی و یاد مخ کی جمعی بیانو دا مولانا منظور احمد مینگل صاحب دامت و برکاتهم العالیا دا آغی او بیانو نا آغی پا کی او فرمائل چی یرا دا پرغون چکم دی دا پرغون نو دا اگر وی چې دا تاسو هغه وسره ویلیم دي چې تاسو په ګوګل کې سرچ کې او تاسو ورکې نو دا پیرغون چې کم دین وی دا د بلوچستان دی او دا بلوچی دی هغه خو چون کې مزاق کوي ازرای مزاق په کې دامو فرمایي چې کی دی شي منګل کومه کبیره ده کی دی شي دا غینه او دا پیرغون او بیا وسره سنخه نه خاني چې کم دی غم بیان کی او وی چې لار شه داغه هغه دغه چې کم دی هغه مړی اوسمل ته پروت دی او اغا تابوت وغیره موجود دی او تاسو لار شوی دا اغا اغا شکل اگو رہے وی اغا پختانو سر نمیلاوی گی اغا بل قوم سر نمیلاوی گی وی اغا سرب دے بلوچیانو سر ملاوی گی وی اغا دا دین دا معلومی گی چی دا فرعون چی کم دے وی دا بلوچی دے او وی بلا نخی دا تاوی اما چی بلا نخی کم دا وی پا دے پختانو کے و پا دے نور و خلقو کے دا دا سی گلگوت وی اخت چی کم دے وی دا نی وی تاسو ګوره فرعون وی دا لاسم وی دک شان دی او وی دا ویختی چې ګم دی کنه وی دا دغه ګلګوتی دی د دینم دا پته لګی چې دا سړی چې کومون وی دا بلوچی دی او بیا به دا وی چې کی دی شي د ودرې کبیره په کې نور بیا دی خپل کبیله هم بګی یاد کی چې یاره کی دی شي د منګل کبیله نو دام پته وی لګی خو هغه وکه وسره دا فرمایلی دی چې تاسو په دې معنی تحقیق وکړئ کنه تاسو د دې تاریخ ګوره نو اس باس خلق دا سیدی جا غدا آگے مزاکی جو کرے ہو مزاکی اولا ہوئی چونکہ مولانا منظور احمد مینگل صاحب حافظہ اللہ ہو ولو کے سڑے نہ دیکھا نا نو بس سوشل میڈیا باندے دا مزاک اولا ولو اور آتلل او دا آگے پا بارا کے بیان کول او دا آگے پا بارا کے خبر کول نو پدے مانے دا آتلو ضرورت نی سوک چچا سر خبر کول غواری مناظرہ کول غواری یا پا یو خبر ازان پو یول غواری نو هغه سړی پسې لاړ شي هغه سره مخامخ کیږي لکه مولوی صاحب ناست دی مخامخ نو د سره سبا پرس کدی او خبر وکړو هغه ما ته راورسېده نو زه به یو ته وایم او بل ته به وایم او بل ته به وایم چېرته د داسې ویډیو د داسې ویډیو نه زه به مولوی صاحب له لاړ شمه مولوی صاحب ته مخامخ کینم او ته مولوی صاحب دا خبره دغه شان ما ته رارسېدلې دا څنګه ده نو هغه که زه مطمئن کړم خو ټیک ده کنی زه به خو ته خپله خبره وکړم کنه چېرته دا خبره داسې نه ده نو دا د دې د وجه نه دا څومره خلق چې دي دا د علماو په دې بددعا کې راشي بیا چې دغه شان پیشي شي او پسې خبرې کوي رستو او پسې خبرې کوي نو دی په بددعا کې کاغي و ته بخپل بددعا نم کوي کنه کاغي بخپل بددعا نم کوي نو دا داغه د زړه نه کوته بددعا اوم نه خېږي نو الله خدا ار سوي نه کنه نو بیا د دې انسان خلاف چې کوم دی بیا الله په خپل راشي او په دې خپل عالم باندې او په دې خپل نیک بنده باندې ودرېږي او بیا هغه سړی چې کوم دی هغه مشکلات سره مخامخ شي.